بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ډیر محترم او عزتمند مشران او همزولو کشران ورونو د سورې الحجرات دریم موضوع زمون نننې سبق ده کوم قوانین چې سورې حجرات بیان کړی دي پاغي کړم بنه قانون د الله جناب کې چې کوم آداب ملحوظ ساتل پکار داغي بیان شو دویم قانون د الله د پیغمبر په جناب کې چې کوم آداب ملحوظ ساتل پکار داغي بیان شو او دریم قانون د معاشرتی ژوند د برای راست او عملی مسلې په باره کې ده او هغه داسې ده چې د معاشرتی ژوند او د انسانانو ژوند د انسانانو یو فطرت دی یو طبیعت دی او هغه دا دی چې کله همده ته څه پته ولګوي چې داسې یو خبره شوې ده نو بغیر د دې نه چې دی تصدیق وکړي بغیر د دې نه چې تحقیق وکړي دی فوراً خپل کمنټس کوي او ګوري نه چې حقیقت بلم کېدای شي کومه خبره را رسېدلې ده نو حقیقت د دې خلاف هم کېدای شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د گواهۍ په باره کې ووي چې که چېرته داسې پته راته ولګېده مثل ضوء الشمس خبره کړې ده داسې راته خبره معلومه شوه چې دا کار داسې شوی لکه د نور دا رڼا چې داسې ښکاره واضحه ده نو فاشهد والا فلا تشهد نو بیا ته گواهي وکړه لیکن که داسې راته نه یې معلومه شوې نو چې گواهي ونه کړي یو طرفه خبره اورېدو باندې فیصله کول او کاروایی کول په دې کې به همیشه تاسو ته ندامت کېږي پیمانتیا به کېږي او نقصان به درته کېږي پښتانه خبرې کوي پخوانۍ متل یې مشهورې دي وایي که چا راته ووایې چې سپي نه له غوږ وتښتو نو په سپي پسې منډې مه وهه اول خپل غوږ لږ وګوره واقعي تښتولی دی که نه خبره غلطه ده نو که غوږ دې شته نو ظاهره په سپي پسې منډې والو ته حاجت نشته چا هسې دروغ خبره کړې ده نو دقه شان الله تبارک و تعالی د دې قانون په باره کې الله فرمایل کله چې تاسو ته یو خبر راشي او دا خبر یو فاسق راوړي د فاسق مطلب دا خلک چې دا معلومې چې دي غلط خبرونه خوري یعنی غلط خبر خورول خلاف حقیقت خبره کول دا د مؤمنانو شان نه دی دا به فاسق دا کار کوي دا مؤمن نشي کولی لیکن کله کېدای شي معاملې داسې راشي بعضی واقعات داسې وشي چې د مؤمن د خولې نه غلط فهمي خوره شي نو که د مؤمن د طرف نه غلط فهمي خورم شوه لیکن بل پې کاروایی نه کوي نو نقصان نه کیږي لیکن که یو طرف ته غلط فهمي خوره شوه بل طرف ته پې کاروایی وشوه نو ډېر لوی نقصان به وشي فرمایي تاسو ته کله یو فاسق خبر راوړي نو فتبینو تبین ویلی کیږي تحقیق کولو ته تاسو تحقیق وکړئ دا خبر معلوم کړئ په عربي کې نبعون عام خبر ته نه ویلی کیږي
سوگ دا ہوئی چھے اجیسے پجمات کشتے کنشتے یو شہو تو چاہو پجمات کشتے یا ہوئی پجمات کنشتے دیتا نبا نوئی دا عام خبر دے معمولی خبر دا نبا ان اغی خبر تاوی لے کی گی چھے پا کمبانی سا اثر مرتب کی گی سیو احب خبری والا سا معاملائی تاسو تحقیق کوئی دینا بغیر بکاروائی نکوئی دا آیت خود یو ذابطی پتور دیو قانون پتور نازل شوئے دے چی کلم تاسو تاسو خبر روڑی نو تاسو بکاروائی آگی پوری نکوئی جسو پوریم تحقیق نہیں کرے ذکر فرمائی وجہ خود لی دا انتو سویبو قوما بجہالت فتصبحو علا ما فعلتم نادمین تاسو با یو قوم تنیسی نقصان ورسوئی یا یو فرد تا چاگا با داگی حق دار نہیں او پخپل با بیستو مانے ندامت بیری تا خپا بے نو خپل زان دا خپگان نو تکلیب نو دا بچکولو دا پارا داو کئی چی دا ہر خبر چی رازی نو تاسو داگی تحقیق ہو کئی بے تحقیق خبر بخوروئی دی آیت دا نزول نا لگ مخ کی یا لگ روس تا واقع ہو شوا آغا واقع دا سوشو چیو مشہور صحابی دے ولید ابن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ دا صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے او قبیلی دا زکاة دا پار لگلے دے دا قبیلہ قبیلہ بن المستلق و دیو مسلمانان شیو طول اسلام قبول کرو او بیائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا داغی دا ویناو دا حکم مطابق دا زکاة دا غستو دا پارا یو وقت مقرر کرے و آغیوی چھ مونگ با تیاری استاس و قاسد دراشی مونگ با طول زکاة آغیل ورکو دا دین معلومی کی چھ کلا بچہ اسلام قبول کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقی تا منزق خبر ہوگا منز بکوئی پینز منزونا با بندی سرا او زکاة با ورکوئی نو زکاة ورکول سخ مالدار خلقی چھ پیسی ہو سرائی یا دا چاپ پٹو کے چونکہ طول زمیدار خلقو نو زمیدار پسل چھ واغستے شنو اوشتر بے ورکو عموماً آغا وقت کی زکاة نظام پا اوشتر باندی روانا زمکو پیداوار باوشو دا مدینی چی سمرا خواه شا خلقو دا طول دا دی زمکی زرعی زمکی وی او دا دیو گزارا طول پا پسلونو باندی وا آغا موقع چی رالا وقت راگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولید ابن عقبہ مقرر کو چی تلال شا او دا دیو نبا زکاة برا جمع کی او آغا با طول راوڑی دی روان شده چی لار دا بن المستلق قبیلی والا را جمع شوی دی طول چی پا دیو رز بانی دی پسلون و رزی معلومی یو بیا پا که بخل کو تاریخون پا خواهی خودل چی پسل دا آغستو کم و رز دن دا با تا معلوم دا پلانه و رز دن یقینی طور پا پسل مو سنبال کردی اغا و رز بانی دا را جمع شوی دی او پا جمع ناس دی پا یوزه که چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاسد را روان دے چی منگا استقبالو کو او بیا خپل زکاتونه به مولا ورکو رخصت وکړو ولید ابن عقبه داسې و چې دوی د پخوا زمانه کې د دې قبیلې والا سره دښمني پاتې شوې وه د دې لرې نه چې د علاقې ته او د قبیلې د کلي طرف ته ورښکاره شو نو ویې کتل چې قبیلې والا ټول راجمع شوي دي او یو پوره جمګټه جوړه ده او څه خلک د یو ځای بل ځای نور هم راجمع کېږي را روان دي هلته ده چې دا ولید نو فوراً زړه کې خیال راغی چې لکه چې دوی ته پته لګېدل ده چې زه را روان یم او زما خلاف دغه زړې دښمنۍ د بدل اغستو پروګرام یې جوړ کړی دی چې بس په یو ځای به راجمه شي او ټول استما به مړ کیو خبره به خط دښمني به پوره شي لکه هغه بدل به والي دی دغه ځای نه واپس شو انسان و که نه زړه کې یو خبره راغله چې چرته داسې نه بلکې د ده یقین راغی چې دا همدغسې مسله ده او دغه ځای نه واپس راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې دی ولید چې دی خو داسې تش راغی یوازې راغی نو چې دا دې څه چل وکړو څنګه ولې خیر خو ووی چې هغه خلق خو واپس مرتد شوي دي او زما د قتل منصوبې جوړه کړې وه خو زه ته الله را خلاص کړم راغلم دا مشهوره واقع وشوه نو ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنه مخلص مؤمن دی بدری صحابی دی لیکن دا یو خیال دې سره راغې خبره او دې واپس راغې صحابه کرام غصه شو او وی چې دوی خلاف کاروایی کو د بن المستلق خلاف د حضور سره دوکه وکړه د دوی خلاف کاروایی کو یو روایت کې راځي چې یو سریه تیار شوه چې بن المستلق ته لاړ شي
بل روایت دا چان قریب تیاری دو والا پا دی که دا بند المستلق قبلی خلکو تا چی پتا ہو لگی دا چی قاسد خورا نگی ناغی خپل سردار یا بلکب نمائنده و یسو کسان وفد راولی گو چی ولی نمائنده را نگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاسد ولی را نگی ان کو انتظارو کو دا سڑی راو رسید دا دیو نم وفد راو رسید دا بند المستلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر پا اسے غصہ بانی دے مخاطب کو چی تاسو بیرتا مرتد شویئے او تاسو زمان دا قاسد دا قتل منصوبہ جوڑا کردے وا اگوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من خو ستاسو قاسد نا دے لیدلے نمون مرتد شویئو نم ستاسو قاسد لیدلے لے من خو را جمع شویئو پا متعین او رز بانی ستاسو دا قاسد دا استقبال تیاریم کردے و انتظامم کردے و او انتظار مو کو استاد قاصد را نه غنو مون پریشان شو او زمون قبیله والا دا و پتاست را لګلې ده چې تاسو زمون نه خپشوي خوده بس خبر زمون ناراض شوی خوده خبره معلومه شو چې دا خبر غلطه نو دا واقع ده ولید ابن مغیره په باره کې دا آیت نه نازل شوه بعض خلک تپوس کی دا خو الله دل طرف فاسق نو مغسته چې فاسق خبر راوړي دا خو صحابي دی ډیر مخلص مؤمن دی دا آیت پاغی صادق راغے اللہ قانون نازل کرے عمومی خبر فرمائے لیوا لیکن آیت صادق شو پدی واقع بنیم دی دا اللہ تعالیٰ عزویم حکمت کار فرما دے چی ضروری ندا چی خبر راوڑو والا بفاسقی کل کل دا مومن نم دا کی دیشی چاگا خیالو کی جرد اکار دیسی دے حالان کی دیسی نئی مخلص مومن دے لیکن یو خبر پا سمجھ کی بلشان راغلا او دا غی تعبیری بلشانی وکو نو عام مومنان تا حکم وکو دای و نوی پر تاس گرد دا حکم حکمت تا گوری کنا دای و نوی چی گورا غلط خبرون با نوڑی غلط خبرون با نخوروی زکر کلا کلیش پا غلط فهمی که خبر خورشی اس چای دا غلط اراده ندکڑی دی صحابی دا بن المستلق دا بدخواهی سی اس اراده نوکڑی لیکن یو غلط فهمی جوڑا شواغت پا ذہن کے نو حکم داو نکو چی تاسو با غلط خبر نخوروائی گورے کچا خور کلن دا دا گناہ بدلتا دا اصلاح دا پارا چکم مؤثر تدبیر دا آگے کڑے دے دا فرمائل چر تا تاسو تا خبر راوڑی سوکو نو ہر یو خبر تاسو تا حکم دے دا اللہ قانون دے چی تاسو باول تصدیق کوئی دا خبر دا آگے نپس بکاروائی کوئی نو گرہ تصدیق نمخ کے دا تحقیق نمخ کم کاروائی اکڑا بیا تاسو ته نقصان رسی دا حکم چې کم خبرم راځي د مؤمنانو په منځ کې که تاسو خیال کړئ غلط فهمي چې څومره خوریږي بے تحقیقه کاروایی بنی بے تحقیقه کاروایی بغیر د معلوماتو نه بس د خلکو په ګمان بنی یقین وکړو د دې ګمانونو باره کې سوره حجرات باقیده او قانون را روان دی بیانیږي به چې تاسو په ګمانونو بدګمانۍ بنه کوئ دیر شے گمانونا گناہ دا آگے قانون را روان دے دا سورہ حجرات دے کہ دا منگا ازدکرن دا معاشرتی جون دا پارا بنیادی قوانین ورکی چی جون دا رو رولی جون جول شی جون دا محبت جون اگرزی او پر جون کی چرتم دیسی مسئلے رانے شی استاس خپل منس کی غلط فہمی جوڑی شی جگڑی جوڑی شی بغض حسد پیدا شی دینا دا بچکی دو دا پارا دا مختصر دروس یعنی منگا چی سو منٹا کی منگا قانون بیان کو آگے ازد شی ډیر تفصیلات هم پکې نه وي چې کلم څه خبر د تراشي نو د تحقیق نه بغیر به په هغې کاروایي نه کوئ کمنټس به هم نه کوئ دا د فیسبوک کمنټس چې څوک کوي که نه بعضې خلک د دې عادت وي دا یو بیکاره غوندې مرض دی ته ووایه چې په فیسبوک باندې یو خبر فوراً راشي او نن سبا د فیسبوک د خپل پیج او د خپل ټایم لاین د مخکې کولو دپاره دا په دې مخکې کیږي چې کمنټس پرې ډېر راشي په دې مخکې ډېر خلک یې وګوري ویوز ډېر شي د دې د ډېرولو دپاره یو سنسنی خیز خبر غلط خبر یعنی بالکل ناروا سنگین جرم یې په شریعت کې هغه لیکن دې دا خبر ورکوي غلط خبر ورکوي دې دپاره زما پیج لږ مخکې شي کمنټس ډېر راشي او بعضې خلکو ته خو په دې باندې پیسې میلاویږي نو هغوی د پیسو د میلاویدو لپاره دا کار کوي چې ما ته پیسې ډېرې میلاو شي نو غلط خبر کله حدیث جوړ کړی دی او دلتا خلق پہ کمنٹ شروع کی دا دین اسلام پبارک ہے دا مسلمانانو پبارک ہے دا عام انسانانو پبارک ہے اگر خبرونا خورول
چې کوم د حقیقت سره تعلق نه وي او یا پاګې باندې فوراً کمنټس کول او فوراً خپل رائے ورکول تا ته پته شته چې حقیقت دي سیده کړنه ته زر کمنټس ورکې ته دا وایې کنه تحقیق یې پکار دی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندې کله الزام لګېدل واقع افق قرآن کریم بیان کړی ده الله تبارک تعالیٰ مؤمنان ته چې کوم ہدایات ورکړه فلولا اذ سمعتموه تاسو چې کله دا خبر را ورسېده ولې داسې غنه شو چې تاسو ویلې وې چې زموږ په دې څه علم نشته مونږ ته پته نشته ولې تاسو داسې ونه وې چې سبحانك هذا بهتان عظیم تاسو ولې داسې ونه وې دا غټ الزام دی تاسو ولې د دې تصدیق وکړو د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ یو مثال دی د هغه د کور والا د دواړه ناستو نو دې کور ته راغی ابو ایوب انصاری رضی الله عنہ نو کور والا ورته وی تا ته پته شته دسې واقع شوې ده هغه وی څه واقع شوې ده نو هغې ورته وی دغه شان په ام المؤمنین باندې الزام لګېدلی دی هغه فوراً وی سبحانك هذا بهتان عظیم سبحان الله دا خو لوی الزام دی عظیم الزام دی او مونږ ته هېڅ حق نشته چې په دې خبرو همد ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ په دې الفاظو باندې وحی نازله شوه چې تاسو داسې ولې ونه وی نو د مؤمنانو دپاره هدایات د هر خبر چې په هغې باندې کاروئ څه نقصان کیږي نو څه تصدیق کوئ تحقیق کوئ د تحقیق نه پس کاروایی که کوئ نو بیا به تاسو ندامت او پیمانتیا نه وي الله تبارک تعالی دې تر عمل توفیق راکړي اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله تزم در طول نرازي شي من طول بان رحمك من طول بان اخبال رحمت نور مروره باران تشور کرده ده پنگ بان نور باران وكي در طول علاقه طول وطن ده باران ده پار محتاج ده ساروی محتاج دي فصلون محتاج دي رب ذو الجلال ده خیر او ده برکت او ده رحمت باران رب اندر وره زمون در طول حاجتونه پورا کی زمون هدایت نصیب کی رب ذو الجلال زمون چه سمر بیماران دی طول ده شفای کامل عاجل اور کی سمر زمون که مردگان دی مغفرت نصیب کی سمر زمون بی اولاد دی نیک و صالح اولاد ول اور کی سمر اولاد دخل کشته ده خصوصا بچی چاوی خپل مانزت حاضر کړی دی رب ذو الجلال ده بچی نیک عمل او صالح لوی کی دا دې د سترګو یخواله او ګرځې د آخرت لپاره صدقه جاریه او د نجات ذریعه او ګرځې د څومره زموږ عبادت شروع دي زموږ اعتکاف شروع دی روجي دي دا روجي زموږ نه قبول کا اعتکاف زموږ نه قبول کا د متکفینو دعاګانې قبول کا د دې عبادتونو قبول کا د خپل ځان لپاره او د ټول امت لپاره د ولادت دعاګانو کولو توفیق ورکا صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.